بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زم عبدالحکیم او تاسو ګورئ زما یوټیوب چینل ټارګټ اپس. ګرانو کتونکو نه ویډیو کې موږ دا زده کوو چې موږ څنګه د خپل موبایل نه ډیلیټ شوي سیزونه هغه کچره تاسو تصویران وي یا تاسو نه ویډیوز ډیلیټ شوي یا نور فایلونه تاسو نه ډیلیټ شوي نه ویډیو کې موږ دا زده کوو چې موږ دا څنګه ریکور کوو. د دې لپاره اپلیکیشن دی چې دا غي نوم دی ډمپسټر. تاسو ما دې سیټ تصویر کې لیدلی هم شئ. ډمپسټر به تاسو خپل موبایل کې انسټال کړئ. دا اپلیکیشن بالکل فری دی. انسټالیشن نه پس کچره تاسو سره نت نه وي نو هم تاسو کوم خپل ډیټا ریکور کولای شئ. راځي ګرانو کتونکو چې وګورو چې دا د انسټالیشن څنګه کیږي او د دې طریقه کار څنګه دی. پلی سٹور به کوله کوي. پلی سٹور کې ولیکئ ډمپسټر ریکور او اس ویډیو ریکوري دا ورنه اپشن و. دلته نو انسټال کې 14 MB سپیس نیسي. انسټالیشن نه پس اوپن کړئ. کنټینیو باندې کلیک کړئ. دلته الاو کړئ. کلیک کړئ ټرای اټ ناو. زیرو بٹن باندې کلیک کړئ. کولاو شو. دا ایمیج کلیک کړئ ډیپ سکین. دې باندې تاسو کلیک کړئ. بر آپشن ورکړي برني بار کې چې کوم لیکلي پی آډیو ویډیوز ایمیجز 364 آډیوز او 158 مې فی الحال دا ایمیجز چې کوم د ریکور کړل. دا ما خپل موبایل نه مخکې ډیلیټ کړی. دا ټول ډیلیټ شوي ډیټا چې کوم نه ماته شو شول. اوس دې کې یو ویډیو چې کوم نه دا ویډیو ما ډیلیټ کړی دا به زه ریسټور کوم. هغه نه مخکې تاسو پلی کولی هم شئ کتی شئ. دا مخکې د میس کې لیکلي ریسټور میس کې چې کوم نه لیکلي ریسټور دلته نه به ریسټور کړئ. You should never lose a photo again. If you are happy about that, let us know by leaving a 5-star rating. ته خپل ریټینګ وړي دله به چې کوم دی تمز اپ ورکړئ. ستاسو ډېره مهرباني. 5 سټار ورته ورکړئ. دې باندې زموږ څه کمیږي نه. خو دوی هسې فری سروس پرووایډ کوي نو دلته به خپل ایکسپیرینس ورسره هم شیر کړئ. څه چې لیکئ تاسو زه به ورته ولیکم ویری نایس. دې نه پس به تاسو لاړ شئ فایلز ته. دا چې کوم دی زما دغه دی دا هارډ ډسک. فایلز ته به لاړ شئ. بره دا ریسټورډ ویډیوز په دې خپل یو فولډر چې کوم دی به یې جوړ شي. دې نه بس تاسو کله دا انسټال کړئ او سیز داسې ریسټور کړئ ویډیو تصویر هر څه چې وي هغه نه بس د دې خپل یو فولډر جوړ شي ریسټور. تاسو چې کوم شی هم ریسټور کوئ هغه فولډر ته ځي. دا ویډیو تاسو کتی شئ. دا ما ریسټور کړ. امید لرم چې دا ویډیو به تاسو خوښ شوي او تاسو به څه نه زده کړي هم وي. ګرانو کتونکو دا ویډیو لایک کړئ. دا چینل سبسکرایب کړئ او د نورو ملګرو سره شیر هم کړئ او په کمنټ سیکشن کې د خپل رائے اظهار مو سره کولی شئ. تر بلې ویډیو پورې زه تاسو نه اوس اجازه غواړم. د الله په امان.